Assalamu alaikum, grano katun ko umeed laram tasutrol ba tik tak ye rok tod baye khushala baye tasutrol ta har kalekum PTV National Pekhawar na umeed laram a chista so wada waqt us pore munga sara khatir shewi nan chung ke tasu jama da dressing gore li gaye nan da pakhtun culture day manzili ki gi yani da pakhtano کلتوری ورځ نن مانځلی کیږي پښتنو حوالی سره خبر او کړېشي مطلب ډیر بہادر پنوم باندې یادېږي چې ډیر بہادر قوم دی یو بل سره هاسپټالټی د ډیر زیات د مینناک خلک دی بیا ډیر زیات داسې خبرې دي هغه حوالی سره به هم موږ سره پروګرام کې ګیسټ وی هغه طرف ته برازو دی باندې با خبرې کوو د پښتون کلتور د پښتون ثقافت په حق باندې پښتو ژبې په حق باندې خو دا ټایمز تاسو ډیر زیات په وخت نه خل مزکه چې موږ سره پروگرام کې شرکت کړی دی نن موږ سره نیورو سرجن دی ډاکټر نوید زمان هغه سره با خبرې اترې کیږي که تاسو زموږ پروگرام کې شرکت کول غواړئ راتلل غواړئ پروگرام ته نو بالکل جی تاسو راتلی شئ موږ سره پروگرام کې ګډون کولی شئ زموږ نمبر به تاسو ښکاري په ټلویزیون سکرین باندې ډاکټر صاحب تاسو ته هرکلی کوم چې تاسو راغلی ټایم مو ویستلو موږ دپاره ډېره مهرباني تاسو د بللو او پښتون کلچر ډے خاص طور په هغې باندې زه هم د دې سیمې سره د پښتني هغې سره تعلق ساتم نو زما دپاره یو خوشقسمتي خبره ده زموږ طرف نه زموږ د ټول ټیم طرف نه تاسو ته هم دا ورځ مبارک شه ښه ډاکټر نوید دا راته وایي لږ خپل پروفایل موږ سره شیر کړي بیسیکلي کوم ځای سره تعلق ساتئ څنګه راغلی دې شعبې طرف ته زما نوم نوید زمان اخونزاده دی زه د دیر د سیمې لوور دیر سره تعلق ساتم او لوور دیر نه زما والد صاحب بیا بهر طرف ته هم چونکې انجینیر و نو بهر طرف ته د هغې یو سفر و ما خپل تعلیم انیشل د خیبر پختونخوا نه بیا ایوب میډیکل کالج نه ما د میډیکل تعلیم وکړو هغې نه بعد زه لاړم خان یونیورسٹی ته کراچۍ ته هلته زما د نیوروسرجري ټریننګ او د نیوروسرجري چې دی هغه پوره شو بیا یو دوه کاله زه هلته از انسټرکټر او کنسلټنټ ما هلته کار کوو بیا شاتني درې څلور کاله نه چې دی واپس زما سیمې یو قسم له ماته آواز کولو زما زړه ته یو یو ځای لرو نو زه واپس راغلم خپل خلکو خوا ته نو زه دلته یو هسپتال کې مطلب هغه خبره رښتیا ده چې موږ وایو کومې خاورې نه تاسو راوچت شوي یا کومې خاورو کې تاسو خړپوسې کړي وي هغې نه تاسو لرې نه شي پاتې کېدلی بلکل دغه خبره ډېره ضروري ده یو خو دې کې هېڅ شک نه و چې زما ټول خاندان زما مور پلار دا ټول همدلته وي او دې سیمې سره تعلق ساتي بل بهرحال کراچۍ هم د پاکستان حصه ده ډېر زیات پښتانه هلته هم اوسېږي بې شماره خو بهرحال هلته چې ما کتل چې کم ټریننګ ما حاصل کړی و هغې د دې سیمې او خاص طور زموږ د دې علاقې زیات ضرورت و د هغې وجه دا وه چې زموږ هغسې اډوانسمنټ په نیوروسرجري کې هغسې تیزۍ سره نه و راروان څونه چې په کار و نو ما هم د خلکو مشرانو په مشوره باندې هم او خپل د زړه آواز په ذریعه هم واپس راتلل خوښ کړل ښه زبردست ښه ډاکټر نوید همیشه زه یو ټیپیکل زما یو پوښتنه یي زموږ چې څومره هم دلته کې مېلمانه راځي مطلب زه هغې نه دا اورېدل غواړم چې آیا تاسو کم یو فیلډ سره هم تړلی یې کم یو شعبې سره تاسو تعلق لرئ آیا په خپله مرځای راغلی یې یا خپل پیرنټس طرف نه بعضې ټایم وي که نه هغه فیصلې امپوز کیږي ماشومانو باندې زه چې د ماشوموالي نه که فرض که څوک ووایي چې زه د ماشوموالي نه د طب سره شوق و نو هغه به ویل سو فیصد درست شاید نه وي زما والد صاحب چېرته هم څه زور زبردستۍ یا هغسې فیصله په ما باندې مسلط کړې نه ده خو بهر حال د هغې یو خواهش ضرور و چې زما یو ورور زما چې دی انجینیرینګ طرف ته د وکالت طرف ته یو چې دی د بزنس طرف ته نو یو هغې غوښتل چې په فیملي کې یو ډاکټر هم وي نو د هغې خواهش ضرور و خو بهر حال ما ته یې پرېښودو او بیا رو تر رو ما پخپله دا اندازه هم کوله چې زما کم طرف ته دهان زیات سي نو دومره ما ته اندازه و چې زه طب په فیلډ کې راتلل غواړم بیا میډیکل کالج کې لکیلي هغه یو ډېر ګران یو مرحله وي یو ماشومانو دپاره هغه هم طی شوه او چې بیا زه میډیکل کالج کې دننه ومه نو هغه تدریس دوران کې ما ته اندازه وشوه چې زه اکثر خلکو ته وایم ډېر کم خلکو ته داسې وي چې فوراً پته ولګي چې زه څه کول غواړم
ما ته بالکل اگزیکټلی خو نه پتا چې زه په طب کې هم مختلف داسې شوبې دي چې هغې لته تللی شي خو ما ته کم از کم دومره پته وه چې زه جراحي طرف ته یا سرجري طرف ته زما دهان دی او دا زما د میډیکل کالج د دور نه دا هغه شروع نو زما به د جراحي وارډونو کې جراحي استادانو سره زیات وخت تیرولو یا زما به انټرست زیات وو نو د دې په حساب باندې بیا رو تر رو ما ته اندازه وشوه چې نیوروسرجري یو داسې فیلډ وو چې هغې کې ما کار خوښوو. صحیح، مطلب دا ډېره زیاته ښکلې خبره ده ډاکټر صاحب چې څنګه وکړله. زیاتره موږ سټوډنټس وګورو چې مطلب هغوی ته سټارټ نه چې مطلب کم ایجوکیشن هغوی کوي خو هغوی ته کلیئر نه چې یار مخکې زما فیوچر پلاننګ څه دی. بهرحال رب شو ستاسو کار طرف ته ډاکټر نوید، زیاتره تاسو ته کوم قسمه ایشوز راځي که د بیمارۍ په هکله باندې خبر وکړو؟ نیورو کې زیاتره خلکو ته مسله څه راځي؟ زما تعلق چې دی د نیورو سرجري سره دی نو لازمن زما طرف ته کم مریضان چې مشورې له راځي یا را لېږل شي د نور ډاکټرانو په ذریعه باندې هغه جراحي او خاص طور د نیورو د جراحي سره تعلق زیات ساتي. البته څه شیزونه داسې دي چې هغوی موږ ته معلومات شته دی خپل د لټریچر نه هم او د عام بیماریانو په حقله هم چې کم بیماریانې په یو سیمه کې یا په یو اولس کې عام طور باندې زیاتې وي نو زیات تر خلک چې کم یو نیوروسرجري او پی ډي کې راځي د هغې یو ډېر غټ بلک چې دی یو ډېر غټ اوسط چې دی هغه خلکو وي چې کم د ملا د درد یا د ملا د تکلیفونو سره هغه راځي د خپو کمزوري سره یا د هغې سره ریلیټډ چې کوم علامات وي نو هغه زما په خیال کې کافي زیات یو اوسط لري. هغې نه علاوه چونکې زما یو پرسنل زه کم زما چې ټرینر و د هغې هم یو خاص د نیوروسرجري هم خاص شعبې سره لکه یو تړونو سره نو هغه نیورو آنکالوجي سره ریلیټډ و. نیورو آنکالوجي هغه بیسس دی چې کم کې د دماغ یا د ملا چې کم سرطان وي یا رسولۍ وي یا داسې دانې وي چې هغه آپریشن په ذریعه لرې کېدای شي نو زما هغې طرف ته رجحان زیات و نو ما له زیات تر مریضان هغه هم راځي چې کم د دماغ د څه قسم رسولۍ نه یا د سرطان نه یا څه قسم د دباو د اثرات نه هغه متاثره وي. صحیح، که خبر وکړی شي ډاکټر صاحب دماغ او رسولۍ که موږ خبر وکړو برین ټیومر خبر وکړو یا سپاین ټیومر خبر وکړو دواړو که موږ وګورو علامات صحیح، آیا د دواړو علامات سیم یا لږ څه ډفرنس وي په دې کې؟ د دماغ او د برین ټیومرز که موږ دا وګورو چې هغه د کم ځای نه راوتي دي جی یا د هغو بیسس څنګه دي د هغو چې دی مایکروسکوپک سټرکچر شاید چې ډېر زیات ټیومرز داسې دي چې یو شان دي خو د هغو علامات آف کورس بالکل یو بل نه جدا دي یو بل نه بدل دي. هغه دماغ رسولۍ چې کم زیات تر علامات رسوي هغې سره سر درد چې هغه ډېر مودې پورې کرونیک هغه پاتې شوی وي سر درد داسې یا د لاس پیس کمزوري راتلل بېهوشي راتلل جټکې راتلل عام زبان کې چې ورته مونږ مرګي وایو نو هغه جټکې راتلل یا د خبرو کولو یا د سترګو د نظر سره تعلق د هغې زیات وي. د دې په نسبت باندې چې د ملا کم ټیومرز دي یا د ملا چې کم رسولۍ دي هغه زیات تر د لاسونو که فرض که برسټ کې وي نو د لاسونو د خپو دواړو او که فرض که لاندې ملا کې وي نو زیات تر د خپو تکلیف د خپو درد د خپو چې کمزوري وي د تشو مچازو ډکو مچازو کنټرول کې کم علامات وي هغه ظاهرې او اکثر د ټیومرز علامات داسې وي اکثر خلک وي چې هر یو درد بس سر درد وشي نو خلک وي بس چې څه مسله سر معمولي درد کې ګیره دماغ ورسوله کې څه مسله وي نو پریشانی هغه کې نه پکار. عموما زیات تر د ملا کفرس کې رسولۍ وي یا د دماغ رسولۍ وي عموما هغه خپل علامات ډېر یو طویل مدت ته پورې شروع شوي وي او هغه یا مریض اگنور کوي لګیا یا هغې ته پته نه وي نو هغې د وجې هغه علامات که نه حل کېږي نو بیا یو ډاکټر چې دی ستاسو معالج هغه په دې فیصله کولی شي چې مزید څه ټیسټونه وکړلی شي چې هغې کې معلومات راشي. صحیح، نو که د برین ټیومر موږ خبر وکړو د دې مطلب داسې څه مدت وي مطلب سپیسیفیک ځکه چې زیاتره
اکثر ما خو خیر نورمالی شکر دی چې په خپل ژوند کې داسې چا سره واسطه نه ده راغلی چې داسې پیشنټ ما نه دي کتلي چې هغه برین ټیومر وي. خو زیاتره اکثر مونږ ټي وي کې ډرامو کې یا فلمس کې مونږ ګورو چې مطلب هغې اموات ته دینه ډېر زیات کیږي. آیا دا رښتیا دی؟ مطلب دا ډینجر دی؟ خطري خبره وي؟ بالکل، د دې د برین ټیومرز یو انتهایی سیریس بیماری ده او هغه سیریس اغستل او هغې باره کې معلومات ساتل ډېر زیات ضروری دي. د هغې وجه ټول نه غټه وجه دا ده چې څو نظر د دې معلوماتو شي، څو نظر د دې ډایګنوزز وشي او هغومره هغه سرجري کول اسان وي او مریض ته د هغې نقصان اثرات چې دی کم سے کم رسی. د دې په نسبت باندې یو مریض چې هغه ډېر زیات تاخیر وکړي هغې کې هغه دانې ته خورېدو موقام زیاته ملاوه شي او نه صرف اپریشن کې پیچیدګیانې زیاتې شي بلکې سرجن دپاره هغه دانه مکمل طور باندې لره کول هم کبھی کبار ممکن نه وي. نو څومره چې ضرور شي هغومره ښه ده. البته د دې څه علامات چې دي هغه ډېر زیات کامن دي ما تاسو ته وویل او دې کې هم شک نشته دی که هغه علامات په ټایم باندې پک نه کړلی شي خلک د هغې نه چې دی باخبره نه وي یا چې دی هغه اګنور کوي نو بالکل دې نه ژوند تلو د نقصان کېدلو پرمننټ نقصان کېدلو چانسز ډېر زیات وي. البته زه دا هم د خلکو د ولس د ذهن نه دا خبره دا یره لرې کول غواړم چې د دې سرجري نشي کېدلی. هر قسم تقریبا آلموسټ 90% څومره ټیومرز دي هغې څه نه څه علاج ضرور موجود دی او چې څو نظر وکړلی شي هغومره فایده زیاته. صحیح، مطلب د دې هم مونږ ویلی شو چې مطلب کینسر په شانتې د دې سټیجز دي، سټیج 1 آر 2 آر 3، مطلب کم ټایم کې چې دی د دې باقاعدګۍ سره صحیح مونږ ټریټمنټ کولی شو چې مطلب دا ټیومر بیخي چې دی هغه ختم شي. یو خټول ناولنی خبره څنګه چې په جسم کې نور زګونو کې مختلف قسم رسولیانی دي، د ګردې واخلی یا د معدې واخلی یا د خېټې واخلی یا د سینې واخلی، مختلف قسم یو خو اول رسولیانی دي، ټول رسولیانې کینسر نه وي او هغې قسمونو باندې ډیپینډ کوي چې کم عام زبان کې زه اکثر خلکو د خولې نه زیاته اورم چې نارینه دانه دا نر ټیومر دی که مادر ټیومر دی، داسې الفاظ استعمالیږي دې دپاره. نو هغه بیسیکلی دې د دې ټایپ باندې ډیپینډ کوي چې کم قسم دانه ده. خدما فرست ټایم ډاکټر تاسو نه واورېدل، مطلب دې کې نر او ماده هم شته؟ نر او ماده عام غلط العام دی یو داسې وایي. هر یو هغه دانه چې هغه بار بار جوړیږي عام زبان کې عام ولس کې غلط العام په حیثیت باندې خلک هغې ته وایي چې دا داسې دانه ده چې هغه بار بار جوړیږي بچی راوړي نو هغې ته یو ماده نوم ورکي. ادروایز په رسولیانو کې هیڅ نر ماده قسم نه وي، صرف د هغې ګریډ څنګه چې تاسو ډېر رایټلی وویل چې د هغې ګریډ پورې دا که فرض کا ګریډ های وي نو هغه بار بار جوړېدو چانسز وي او په دې معامله کې چې څومره ډېر دانه لرې کړلی شي عموماً دوباره جوړېدو چانسز کم وي. نو هغې په لحاظ سه اوس دا ما چې تاسو ته وویل زما د یو دلته راتلو ټول نه غټ یو مقصد دا مو چې دا اډوانسمنټ دونه زیات او دومره تیزۍ سره را روان دي ځکه چې نیوروسرجري یو داسې فیلډ دی چې هغه په دې شاتني یو نیم سل 200 کاله کې ډېر زیات جدت کړی دی او خاص طور په دې صدۍ کې. نو هغې سره مختلف داسې ټیکنیکس راغلي دي، مختلف داسې ګیجټس راغلي دي چې هغې کې مونږ زیات تر دانه لرې کولو کوشش کولی شو بغیر څه د نقصان ورکولو. لایک مونږ خبرو کو لیزر ټریټمنټس یا څه داسې اپګریډ شوي دا سیستم مطلب تاسو څنګه هغه آلات جراحي مطلب هغه آپریشن نه بغیر د دې ټریټمنټ کېدی شي؟ څه قسم داسې ډېر کم قسمونه داسې دي چې هغې کې بالکل جراحي سر نه څه ضرورت نه وي. اگر انتهایی هغه سه ټیومرز دي چې هغې کې د سرجري کولو نقصانات د سرجري نه کولو نه زیات دي او هغه ډېر کم دي، کم از کم بایوپسی کېدل عموماً ضروری وي. هغې نه بعد څه دانې داسې دي چې هغه دوایی په ذریعه کیموتھراپی یا تاسو څنګه ریډیشن ویل هغې په ذریعه کېدی شي. زه چې کومه خبره کوم هغه دا ده چې د مخکې به په دې د وجې د دې یرې د وجې چې مریض ته څه نقصان ونه رسي، مریض لاس یا خپه فالج نه شي،
نو اکثر ډاکټرانو به چونکه بهوشی کې سرجری کول هغوی ته به پته نه لګې ده چې زه دا سرجری کوم دا دماغ دا حصه زه لرې کوم نو د دې سره لاس خپې طاقت کولو د خبرو کولو طاقت د سماعت د سترګو کتلو طاقت کې څونه نقصان راځي نو دا به اگزیکټ معلومات هغو ته نه کېدل نو هغې د وجې هغوی به زیات تر دانه چې دې سبب لرې کړل او سبب پرېښوده د دې د وجې چې نارمل برین ډیمیج نه شي شاتنی تقریبا 30-40 کاله کې د دې کې دا ټکنالوژیز راغلي دي چې یو خو مونږ اوس بغیر بهوشي سرجری هم کولی شو مریض چې دی هغه مونږ هوش کې ساتلی شو سرجری دوران کې چې هغه مریض ایس قسم اولنی رسپانس هم دقه وي چې زه به څنګه کیږي څنګه چې تاسو وویل نو هغه خاص طریقه وي چې هغې کې سرمنه چې دی هغه اوده کړلی شي او لاندې ټیومر راوویستلی شي خدای پاک یو مونږ له یو لاره راکړې ده د هغې دپاره هغې دا ضروري ده چې دا د دې باندې سړی ځان پوه کړي چې دماغ کې دننه د درد ایس قسم صلاحیت نشته دا څومره چې سر درد وي دا زیات تر د دماغ نه تیر چاپیره چې کومه پرده ده یا سرمنه ده د دې دي تاسو چې یو ځل له د دې نه تیر شي او که دماغ څه حصه څومره هم رالرې کې نو هغې کې تکلیف نه کیږي البته انسان ته معلومات وي چې یو کار روان دی دغسې مونږ چې دی یو خاص طریقې باندې دا سرمن چې دی هغه اوده کړو پاکستان کې دا شاتنی تقریبا 8-10 کاله کې دا ټکنیک راغلی شاتنی ملکونو کې مطلب بار ملکونو کې چې کوم دا کار شروع شو شاتنی 30-40 کاله نه شروع دی البته پاکستان کې هغه سهولت کم را روان دی نو اوس مونږ دا کوو زم دلته آی کیم ان نو وی سټارټډ ا ویک رینیوټمی د هغې فایده دا وي چې مریض یخ وي اپریشن دوران کې زه چې دانه را لرې کول شروع کړم نو هغه دوران کې د دانې د لوکیشن په حساب چې کوم علامات راځي فرض کړئ یو دانه د لاس خپې طاقت ته نږدې وي نو مونږ مسلسل بهوشي دوران کې د هغې لاس او خپې له حرکت ورکوو او که فرض که حرکت خوی نو زه لږ نوره دانه را لرې مطلب تاسو دا ویل غواړئ چې مطلب انستیزیا تاسو کوم پیشنټس ته نه ورکوئ مطلب څنګه چې تاسو ویلي مطلب هغه دې د پاره د هغې خوبي دا ده چې مطلب هغه تاسو چک کوئ هغه پیشنټ بلکل هغه مریض چې دی بلکل یخ وي هغې کې یو خاص قسم انستیزیا وي چې هغې کې د هغې مرۍ کې ټیوب نه وي هغه زما په خبرو باندې پوهیږي او سرجری دوران کې کم حصه باندې چې زه فوکس کول غواړم کبھی کبار دانه داسې ځای کې وي چې خبرو کولو طاقت والا ایریا ته نږدې وي نو د اپریشن دوران کې زه د هغې سره خبرې کوم او د هغې صلاحیت زه چې څنګه څنګه دانه را لرې کوم هغه مسلسل خبرې کوي نو چې څو پورې د هغې صلاحیت کې څه کمی نه وي یا مونږ ته څه علامات ظاهرېږي نه مونږ دانه میکسیمم لرې کوو د هغې فایده څه ده چې ته یو ځل دا یو نون لټریچر دی اوس چې تا یو د دماغ دانه رسولۍ د 95% نه زیات لرې کړله هغې ته مونږ ګراس ټوټل ریسکشن وایو نو ګراس ټوټل ریسکشن که د یو مریض وشي نو د بیماری نه ښه کېدو چانسز آلموسټ ډبل کېدی شي نو هغې کې چې کوم مخکې یره به وه د سرجن سره چې زه داسې نه چې زه دا حصه لرې کوم خپه فالج نه شي لاس فالج نه شي نو د هغې کې کمی راتلی شي ابسولوټلی کمپلیکیشن څوک هم نشي ختمولی اف کورس هر یو اپریشن کې څه نه څه کمپلیکیشن ضرور وي خو بهرحال دا څومره چې هغه دي طریقې دي هغه د ټیومر میکسیمم لرې کولو کې فایده ورکوي او مریض ته څه ډېر میجر نقصان رانه شي هغه ختمولو دپاره دویم یو ټکنالوژي چې شاتنی 10-20 کال کې پاکستان ته را رسېدلی ده هغه داسې ده چې هغې ته نیورو نویګیشن وایي نیورو نویګیشن یو عام اولس که زه آسان الفاظ کې پوه کړم نو موبایلز کې زنده ساسو څنګه نویګیشن وي یا ستاسو میپس دي نو هغه که چرتم ته یو ځای ته نه یې تلی یا تا ته لار صحیح نه یې معلومه ته صرف ډیسټینیشن ورکې او هغه تا ته یو لار رسیده کی نږدې ترین چې کوم باندې رش کم سے کم وي دغسې نویګیشن یو خاص مشین وي چې هغه سرجری دوران کې تا ته د خپل ځای تعین هم کوي چې ته کم ځای کې ولاړ یې ته د خپل ټیومر نه څونه لرې کړلی شوی دی او څونه پاتې دی دویم
مخ کې سرجری کې ډیر زیات غټ چیرې ورکړې کېدې جی اوس چې موږ ته ایگزیکټلی پته یی خاص طور دا سټیومرز چې هغه ډیپت کې پراته وي هغه د پاره چیرې صرف کم سے کم ورکولو کې فائدہ راشي نو مریض د هسپتال نه زرخ کیږي زر کوټزی زخم چې کم کمپلیکیشن او غم کم شي صحیح دین علاوه ډاکټر څنګه چې تاسو د سرجری خبره کوي ټیک ته زمونږه وخت سره سره چې دا هر سیز اپګریډ شو جدت راغلو پدې کې علاج هم اسرو روچ دی هغه اسانه کیږي کیا دی زیاتره کومه خبرو کو د شوګر پیشنټس خو نه ټکیږي او اکثر شوګر پیشنټس باندې ملا باندې دانیم روخیږي یا سر کې چرته دانه روخیږي یا دلته شاته سر باندې دانه روخیږي د دې سره ټریټمنټ فیز یاتره خو ما کتلی چې مطلب اپریشن هغه اوایډ کیږي پدې کې او که بیا ظاهر ده فاینلی هغه کول وی مطلب لازمی چې مطلب دینه بغیر موږ سر بل څه چاره نشته د شوګر مریض سمره هم چې داسې بیماریانې وي څه قسم هم سرجری وي هغې کې یو میجر وجه کم چې تاسو ویل هغه د انفیکشن ده دا کم دانې را رسېدل یا چې دی د ملا یا د سټ کې زخم جوړېدل نو هغې سره د هغې زخم نښه کېدو مسله زیاته وي هغه چې څومره زیات هغې صفایي سترایي خیال ساتي هغې سره او د شوګر کنټرول سره هغه کار کېدلی شي داسې نه ده چې د شوګر مریض سرجری نشي کېدلی مونږ ډېر ریګولر بیسس باندې کوو البته که فرض کا پرسوب جوړ شوی چې ته انفیکشن وی هغه ریلیټیو چانسز سرجری کې د شوګر مریض لږ زیات وي خو به هر حال کې دلې شي اوکې زبردست ډېر زیات خبرې داسې وی ډاکټر صاحب چې بیا به هم موږ تاسو ته دعوت ترکو بیا به هم دعوت درکو خو چې موږ د پروګرام وخت دی هغه کم دی موږ سره بل ملما به هم حاضرېږي پروګرام کې ستاسو ډېره مننه چې تاسو راغلي ټایم مو وستلو ډېره مهرباني ستاسو بللو لپاره او دومره پریشس ډے باندې د پریشس ټایم Thank you so much.